نزولو ده خبرة واسط استلمش ده خبول هم كارانو سر زيم خالد خان استلمش هم تاوس اسنگ تاوس معلومه ده یو لندیز سلسله مو شروع کړی ده چې پدې کې مونږ جا جا خلو په وطن کې چې د امن کوم صورت حال ده کوم بدامنی ده تر هغری ده دهشتګردی ده پدې خبره کو ده په وجوهات او دا ګورو چې څنګه ممکن ده چې امن او قرار شي ورسره بنګ ده دې جاج هم خلو چې زموږ په سیاسي نظام کې چرته چې د پیره په کې راشان ته خاندانونه را روان دي یو خاص طبقه را روانه ده زموږ په سیاسي نظام کې څه نقصونه دي چې هغې د وجې نه دهشتګردي چې ده هغه سیوا شوې ده مختلف عوامل دي خو زموږ سیاسي نظام ناکامۍ هم پکې یوه مهمه خبره ده ورسره ورسره بیا ګورو چې کوم زموږ مشن سټیټمنټ دی د خیبر ټیلیویژن پیس پراګرس او پراسپیریټي امن ترقي او خوشحالي هغې دپاره چې مونږ څه کړي دي مونږ د خپلو میلمنو نه د هغې په باره کې د هغې نظر هم اخلو او د هغې تجویزونه هم چې مونږ ته نور څه کول دي زه اوس په دې پړاو کې معرفي کوم خپل د نن میلمانه زموږ لومړی ملګری ښاغلی محمد عاطف خان د خیبر پښتونخوا نه د تحریک انصاف رهنما دی او هغې سره څنګ کې زموږ بل ملګری احمد بنګش چې یو لیکوال دی دې دواړو ته ستلیم شوی ما وی عاطف خان چې تاسو سره ډېره خبره وکړه نو ما هغه خپل اوپننګ او تمهید چې دی نو کم کېښود هسې چې ما سره څوک ناست نو زه غواړم چې ډېرې خبرې زه وکړم تاسو مو سره په خیبر ټیلیویژن په لومړي ځل راځئ ستړی مشئ موضوع مې درته کېښود دي په خلاص موډ په خبرو کې اول به دا دې ځای ته به راشو چې دهشتګردي ده بدامني ده نو د دې وجوهات ستاسو په خیال څه دي بسم الله الرحمن الرحیم دا خو یو ډېر لوی او ډېر واسټ دغه دی مسله ده خو د دې بیسک دوه درې وجې دي څه خو هغه د تاریخ په دغه کې که وګورئ لکه د افغانستان مسله انټرنیشنل چې کومې مسلې دي بل دویم زمونږ چې دلته کوم مین مسله ده هغه د دهشتګردۍ حوالې سره وم د پولیټیکل انسټیبیلیټي حوالې سره وم هغه بیسیکلی ناانصافي ده په دې ملک کې انصاف نشته که چېرته په دې ملک کې انصاف راغی ډېر زیات داسې خلک دي انصاف وضاحت وکړه ځکه چې انصاف ته عموما د خلکو خیال لاړ شي چې کوم عدالتونو کې انصاف نه دغه دا شی زه تاسو ته کلیئر کوم چې لکه زموږ اکثر بس دا ستاسو خبره بالکل ټیک ده جنرلي هم دا دغه دی چې یاره انصاف جوړ صرف په عدالت کې دی حالانکه معاشرتي انصاف معاشي انصاف تعلیمي انصاف په صحت کې انصاف دا ټول داسې بیسک خبرې دي د انصاف دا خبره واطف خان داسې وکړو چې دا خلک به بیا پوه شي چې دې ملک کې حقدارو ته خپل حقونه نه ملاویږي بالکل دغه به انصافي دي بالکل هغه په هېڅ شي کې هم نه ملاویږي او چې کله حقدار ته حق نه ملاویږي نو هغه د هغې دپاره بیا مختلف ذریعې استعمالوي په هغې کې دهشتګردي هم ده په هغې کې کرایم هم دی په هغې کې مختلف داسې څیزونه دي چې هغه بیا خلکو ته صحیح معنو کې یو شی نه ملاویږي نو خامخا غلطو ته لاس اچوي نو که چیرې زمونږ په معاشره کې انصاف قائم شو چې کوم زما په خیال د دې وخت یو بیسک ضرورت دی د هغې نه علاوه که نور مونږ هر څه وکړو تر څو پورې چې انصاف نه دی راغلی نو تر هغې پورې زمونږ د معاشرې کې نه امن راتلی شي نه پراسپیریټي راتلی شي نه ترقي کېدی شي هېڅ هم نشي کېدی واحد دا انصاف دا کړی چې زمونږ سیاسي نظام چې دی هغه زمونږ پولیټیکل سیسټم د هغې ذمهوار دی بالکل نو لږ وضاحت وکړئ چې زمونږ پولیټیکل سیسټم چې دی په دې شپېتو کالو نه پورته دا وخت چې دی په دې کې لږ د سیاسي پارټو یا زمونږ د سیاسي نظام چې دی د هغې تاسو لږ تجزیه وکړئ سیاسي پارټو خو داسې کار دی چې لکه د بحثیت صرف د کریټیسزم نه ویم د دې ملک حل تاسو وګورئ دې وخت کې چې دی ملک هم حل دی نو که د سیاسي پارټو صحیح کار کړی وي او دی چې کوم مقصد دی یا چې کوم فرض کا د دې هغه ډیوټي وه که هغه دې صحیح پوره کړې وه دا ملک به په دې حال کې نه و مختلف سیاسي پارټو ته وقتاً فوقتاً دغه ملاو شوي دي که هغه پیپل پارټي ده که مسلم لیگ دی که ایم ایم اے ده ټولو ته وقتاً فوقتاً اقتدار ملاو شوی دی خو عوام هم هغه شانتي دي خو کوم پارټي چې اقتدار کې راغلی کوم چې د هغه منشور وو اوټه په هغې شته هغې لږ کار نه دی کړی بالکل یې نه دی کړی کار صرف صفا خبره ده چې کار صرف ځان له کړی دی عوام له نه دی کړی اکثر خلک وایي یاره وی ټایم ملاو نه شو اکثر پارټۍ وی ټایم ملاو نه شو نو زه ټول عمر دا خبره کوم زه هم د خپل ځان دپاره ښه ټایم ملاویږي چې د کم سړي لس مرلې کوري نو هغه څلور مرلو کور ته ورسي په درې کاله کې په څلور کاله کې چې کم سړي سره داسې خلک دي چې هغې سره ډېرې وړې موټرې ډېر لویو لینډ کروزرو ته ورسي او چې د عوام ته تپوس کوي موږ ته ټایم ملاو نه شو نو دا یو هغې چې په دې اصول عمل کوي که نه څنګه چې پښتانه وي اول ځان دی او بیا جهان دی
نو بس کپدی اصول عمل کی نظام په خیال چې خدای پاک دینه کی خدای ملک مستقبل ماته ډیر تاریخ کاری کدا کرپشن ډیر سی واشه کدا اصول بدل نشو زما خیال ډیر لوی تبعی را روانه ده ها مت بغش اته خان خو د شتګرده او د ترخه ګره دی ډیر جوړ مسلې نه ډیر مزه ډیر خستان داس کی چې دی کړی بار بار دراته او شټو له خبره پولیټیکل نظام تر وړه هو تو کستا سو بیلډ کی چې دی نو هغه ترخه ګری نورم سیوا ده د سمې په علاقه اوله باندې ستاسو څه نظر دی زما په خیال خو د دې ډیر وجوهات دي خو تر ټولو غټه وجه چې کم زما په خیال باندې د هغې په وجه باندې ترخه ګري چې کومه د ورځې په ورځې زیاتېږي او د قسمه قسمه منصوبو با وجود چې کوم دی حکومت لا تر اوسه پورې په دې باندې نه دی دغه شوی چې هغه مکمل طور باندې دهشتګردي چې کوم ده د دې خاتمه وکړي نو هغه وجه دا ده چې دلته یو طبقتي نظام دی او د مختلفو خلکو ترمنځ یو سوشل ګیپ دی داسې خلک هم شته دي چې هغې ته هغه بنیادي ضروریات چې کوم دي هغه میسر نه دي بلکې زه خو دا ګورم چې داسې خلک شته دي چې هغې بالکل د سټارویشن حد ته رسېدلي دي هغې ته هغه چې کوم خوراک دی کومه دغه د هغه هم نه میلاویږي خصوصا د مونږ چې اوس د آی ډي پیز قحط سره مخ دي بالکل نو قحط او دا غربت چې کوم دی زما په خیال دا یو داسې بلا ده چې د دې په وجه باندې ته هر یو څیز ته تیارېږي ستا بچی چې کور کې جاړي لګیا دی او هغې ته هغه خوراک خوړه نه میلاویږي هغې ته میډیسن نه میلاویږي نو ته به څه کوې ته ماته ده خبره خو دا ته کنه ستاسو یوه ده که نه څنګه هغې وایي چې رایټ ټو ایجوکیشن رایټ ټو هیلت رایټ ټو امپلایمنت ټیک شه جی هغه حق چې د انسان بنیادی د آئین او د قانون مطابق کوم انساني حق چې دی چې هغه نه میلاویږي روزګار نه میلاویږي تعلیم نه میلاویږي صحت نه میلاویږي بالکل دا دی خو زه به دا ایډ کوم چې یو ماشوم دی د ماشوم چې کوم خپل یو کیریکټر یا د هغه چې کوم هغه سایکالوجي ډیولپ کیږي نو هغه د سراونډینګ نه ډیولپ کیږي د ماحول نه ډیولپ کیږي هغه چې ګوري چې د هغه په خوا کې یا د هغه په ملک کې یو بل ځای کې اوسیدونکي یو ماشوم د هغه د ایج د هغه د عمر چې کوم دی نو هغه هر یو سهولت میسر دی او دا ماشوم چې کوم دی د هغه بنیادي سکول خوڅکه سکول ته تک چې هغه خوراک چې کوم دی هغه هم سم نه میلاوي نو د دې چې کوم سره کار دی رومي غریبي رومي بالکل دا برازي چې دا کله راځي تاسو دې ځای کې خو تاسو دواړه په یو خبره متفق کې خو زه راځم تاسو له څو سکه له دهشتګردۍ کې زموږ خارجه پالیسي چې ده هغه سونه زموږه ده ډیر امپورټنت فیکٹر د خیر زده خارجه وزیر دم لاړو ډیر لوی امپورټنت فیکٹر د خارجي دغه چې کوم دین په دې کې لکه انټرنیشنل حالات چې کوم دی د افغانستان حساب سره یا ګلوبلی چې کوم یو دغه روان دي دهشتګردي روانه ده نو پاکستان دغه یو ډیر لوی قیمت ادا کوي دی وخت کې خو پاغي کې بز بیا غ خبرې لرازم چې بیسیکلی مونږه د ډیر اسانی د بلیم په بل چا باندې ورولول دا د امریکای ګناه ده دا د اسرائیل ګناه ده دا د انډیا ګناه ده خو خپل ګناه په کار ده چې موږ ګورو کنه که فرض که موږ سمو موږ ته د بار سړی هر څه وای چې تاسو دا کار وکړئ تاسو دا کار مه کوئ خو په کار ده چې موږ کې دا ګټ سي چې موږ دا ویلو چې بای دا لاین ده د دین علاوه د دین مخ کې کرازون زموږ ملک تبعي طرف ته روان دي په کار ده چې موږ هغه شی هغه ځای کې ودرو هغه موږ هغه ځینو کې ودرو لیندي مختلف مرحلو کې مختلف حکومتونو کې بیسیک خبره دا ده سر دا خبره دي کتونکو د پر ازاسه نه کوم جی لکه الی به زه ستاسو په کور کې ګوتې وایم چې تاسو خپله کمزور یې بالکل نو چې ته خپله تکړه نو زما کار څه دی چې ستاسو کور کې زه لاسو بالکل اگزاکټلي هم دغه خبره ده چې که مونږ ډېر داسې ملکونه دي اکثر خلک کوئی دا امریکا دا چل کوي امریکا دا چل کوي ټیک ته غیب هم کوي خو هم دا پرشرز به هغوی په نورو ملکونو باندې هم اچوي که نه نور ملکونه هنډل کوي مونږ یې هنډل کولی نه شو نو پرابلم دې ځای کې راځي په کار ده چې مونږ خپل یو لاین راکو چې د دې نه اخوا زمونږ نور بیا د هر چا انټرفیرنس چې دی هغه د یو ملک نه د هر چا خارجي انټرفیرنس په کار چې مونږ په هغه کې بیا نور نه منو او دغه بدقسمتۍ سره هغه لاین مونږ نه ډرا کړې مونږ مجبورې دي ا مجبورې بیا ما خبرې چې هغه ملک چلول دي پیسې نشته پیسو د پر بیا مونږ کمپرومایزز کوو نو دا غي بیا د نتیجې د کوم چې دی هغه پیسې خو کوم وو چې نشته کنه په دې ملک خو د سرو سپینو خزانه دي سپکې نشته چې سامان درشته سره شته زنګر شته مدنیت شته هر څه بیس بیس یار دي بیا که تاسو وګورئ زه په دې نه پوهېږم چې یو سړی چې دی نه هغه به په سکول کې استاد شي دي استاد ګوره ډېر مقدس پیشه ده کنه جي هغه به پرایمري سکول کې استاد شي دېرش کاله پس به ریټایر شي دومره پینشن به وي چې په څه خواره به یوه لور واده کړي دا شان ته یو پوجي ماما راشي چې هغه هم دېرش کاله نوکري کوي چې هغه ریټایر کېږي چې د هغه بلا مربي وي
دغه شان تاسو وی چې یو ورکوټ موټر به یا په سایکل ګرځي مونږ خو تاسو د موټر خبره کوي مونږ په دې مې په دور کې په سایکل ولیدل چې په سایکل راغلی یو په لین کروزر کې لاړه دا پیسې د چرته راغلي چې تر بار نه خوندي خو دا لوټ مارم دلته وشو ملک جی ملک خو پیسې شته خو لکه دا مشران غلي دي نو د کی ګورې دا سه دوه خبرې دي بیسیکلی اکثر چې خلک خبره کوي نو دا لګ د پویدو خبره ده هر سړی دا وی ير د ملک نه ټیکي وی دلته وی هر سړی غل دی کرپشن دی فلانی دی ډنګلی دی خو زه دا نه منم زه اوس هم دا ویم په دې ملک کې خلک شته په دې ملک کې لکه ګوره دا بیل بیل سرټن پرسنټیج اوس هم د خلکو داسې دی چې هغه ډېر آنیسټ خلک دي هغې اوس هم د دې کرپشن نه د دې دغه نه باوجود هم هغې آنیسټ دي او سرټن پرسنټیج داسې دی چې که هغې هر څه چلي نو هغې به خامخا کرپشن کوي دا څه لیول آف کرپشن چې دی دا په ټوله دنیا کې اکسپټیبل دی مطلب دا لاندې لیول مطلب لګ لګ غلې اجازه شته اجازه دا څه کو ګورنه په ټول دنیا کې پارځه کې شته تاسو بار ګرځې دلې او دلې به می مطلب دا په ملیشیا کې شته په امریکا کې شته په انګلند کې شته خو د بر لیول دا کرپشن چې دی کنه موږ وایي چې په سلو کې یو روپیا پټ کې کنه چې دلته خلک په سلو کې یو کم سل پټي او غیر روپیا لګیږي نو دې خبر لرازم ګوره دوه قسم له کرپشن دی یو کرپشن دی دا غدي نیډ بیسډ کرپشن چې د اوسړي ضرورت ته داغه د پاره کرپشن کوي یو دی گریډ بیسډ کرپشن چې داغه لالچ دی د دوو مختلف طریقې د هندل کولو یو دا ده چې د اوسړي مثال تور داغه شپږ زره اته زره روپۍ تنخواه ده او داغه بچی بیمار دی داغه نورې سل مسلې دي داغه د پاره به خامخا سنه سلار روباسي یو دغه کرپشن دی کاغله تاسو دونه سه مناسب دغه ورکوي نو ډیر داسې خلک شته چې هغې به کرپشن نه کوي هم خلک خبره کوي که نه چې لکه ته د لوګې نمرې نو یو په تا باندې مرداره چې دا هغه هم د اسلام په وله باندې هغه هم جایزه نو تاسو وایئ چې یو سړی ته بچې د لوګې نمرې که هغه د یو روټۍ غلا وکړه نو زه بیا هم ته ویلی شي چې سرحده پورې خو دا کوم خلک چې ماړه دي ښه یو ضمني سوال سره راځي ما پرون چې یو ملګري را سره خبره کوله زه به دا سلیم صاحب الله خان دي چې د یو ټبره د یو خاندان ټول سیاست کې یو ورور په پیپلس پارټی پارلیمنټیرین کې بل په مسلم لیگ نون کې وي بل په مسلم لیگ کاپ کې وي بل په مسلم لیگ کې دلته یو کوم خیال دی که هم خیال دی که خام خیال دی نو زه به چې دا یعنې دا خلک دومره هوښیار دي یا دا بس سیاسي کورنۍ که څلور دی او که پنځه نو پاره پارټی کې یو پیټ کړی دی دا به څه تبدیلي راشي نو تبدیلي خو بیسیکلی ګوره لکه دا چې کوم خلک ناست دي یا دا کوم تیر شوي دي زما د دینه تبدیلۍ څه امید نشته تاسو چې راتلی نو ماته یو مشر په ټلیفون باندې وی چې تاسو تحریک انصاف یو مشر در روان دی ما چاو چې دا تاسو که چې تاسو ډېرې دعوې کوئ نو که دا دې ځلې تاسو له دا موقع خلک درکړي دا سیستم به تاسو څنګه ټیک کوئ نو د هغې ګورې لکه داسې دې کې څه دونه څه راکټ ساینس یا څه دونه ګرانه یا څه دونه دغه مسله نه ده هسې مونږ ځان ته دا خبرې ډېرې ګرانې کړې دونه ګرانې خبرې نه دي د پاس یو سړی کینی د کومې ادارې چې مشر سم دی په هغې کې به د بر لیول کرپشن ایٹ لیسټ نه کیږي مثال به زه در کوم که عمران خان والو زموږ د پارټۍ لیډر دی او زما په هغه مې دا یقین دی چې هغه انشاءالله نه به یو پیسه په خپله وي او نه به یو پیسه بل چا ته یو مسله بله ده جی وزیر اعظم خو یو سړی وي یا یو پارټي خو چې دغه به اقتدار کړی شي عوام ورسره د خصوصا په پارلمان کې ناست نه وزارتونو کې بالکل ستاسو اداري چې دی هغه ختم دی هغه کرپ دی پرون ماته یو وکیل صاحب خبره کوله چې د سپریم کورټ چې کوم معیار اوسې ښودلی دی د جج د برتي کولو لپاره چې هغه د دونه دیانتدار وي هغه د دونه روغ وي نو دا وخت کې په سپریم کورټ کې په های کورټ کې او په مختلف عدلیه کې چې دی د ججانو چې کوم هغه تعداد د قانوني هغه کم دي ځکه چې هغه کومه پیمانه هغې ښودلی ده په هغه پیمانه سړی پیدا کېږي نه نو خبره دا دی چې هر سړی دلته کرپټ دی چې کوم نه دی لکه زما د هغه ځکه نه چې هغه ته موقع نه ملوي دې چغه وي د مردارو کې خلکو خوله ورکړې ده زما شاید په کې چغه وي هغه ټول لږ وزرې داسې کړي چې مالم ځای مې وشي زه به هم چپېږم تاسو به پولیس له سړی نه چرته وګورئ جج له به د ما خبره کوي چې یو معیار هغې مقرر کړی دی چې دې معیار باندې چې کس نه وي نو هغه به مونږ ایز جج نه دغه کوو که نه نو دا ما ته تاسو وایي چې هغه اسسمنټ څوک کوي هغه څوک یې ګوري چې دې معیار باندې سړی برابر دی که نه دی زمونږ کرپشن دې لیول ته دی حتی هغه یو معیار چې د عدلیې په حواله باندې دی که نه هغه ټیک ده چې یو هغه بنده چې هغه ډېر زیات سوشل دی د خلکو سره انټریکشن صحیح دی خو دا به ګوري څوک چې دا بنده دې معیار مطابق دی او کنه دی مثال زما مطلب دی چې یو عدلی یو معیار مقرر کړ بالکل په دې معیار بالکل هغه به مونږ جج صحیح دی په هغه معیار ستاسو ملک په اتلس نولس کوړه خلکو کې
بلړې وکړان سړې نه پیدا کیږي اته په تاسو ته خبره کوم چې عمران خان او تاسو پارٹی رام شي په پولیس کې ومانه ته ایماندار ای جی له چرته نه راولې سیکرټری به چرته راولې چیف سیکرټری به راولې دا څومره